زه به یو څو شعرونه وړاندې کړم د غزل نه مخکې چې زغملی نشي کله هم د جدایۍ خبرې زغملی نشي کله هم د جدایۍ خبرې ستا لیونۍ ځکه کوي دا لیونۍ خبرې او په ما دې وکړه په تا وشه نور څه نه وایمه په ما دې وکړه په تا وشه نور څه نه وایمه تا قتل کړي د پښتون د آبادۍ خبرې او ملکن صاحب شعر دی چې مې د قام اجتماعي شعور ته لار سمه کړي چې مې د قام اجتماعي شعور ته لار سمه کړي په داسې وخت کې خامخا کړي درګۍ خبرې ډېره مننه یو چې مې د قام اجتماعي شعور ته لار سمه کړي په داسې وخت کې خامخا کړي درګۍ خبرې ډېره مننه غزل دی چې راځه چې تش کړو وکړو یو بل ته د زړو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې راځه چې تش کړو وکړو یو بل ته د زړو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې راځئ چې بیا زاړه یادونه کړو تازه یارانو راځئ چې بیا زاړه یادونه کړو تازه یارانو راځئ چې یو ځل بیا وکړو لیونو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې لیونی څه وشو پتا اورونه مه وروه لیونی څه وشو پتا اورونه مه وروه خدای خبر چا درته زده کړې د لمبو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ د اور په بیه وي بیخي ستاسو د خولو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې مننه غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ د اور په بیه وي بیخي ستاسو د خولو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې په ما د شاتو او شکرو بارانونه وکړه په ما د شاتو او شکرو بارانونه وکړه ما درته غوږ ایښی کوه شابه لیلو خبرې مننه په ما د شاتو او شکرو بارانونه وکړه ما درته غوږ ایښی کوه شابه لیلو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې وقار ما پکې د مینې جواري بایللې وقار ما پکې د مینې جواري بایللې په ما اورونه لګوي د پسرلو خبرې ډېره مننه وقار ما پکې د مینې جواري بایللې په ما اورونه لګوي د پسرلو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې ډېره مننه